زه په اکثر تقریرونو کې وایم د ودونو زوام ایرونو سوال درته کوم چې په کوم ورځ کور ته لاړئ او د ښځې د امیلو په غاړه دا به دې راوالي او دا به راوالي او په خپل ټول بدن به یې ومږي ځکه دا تا اوس ولیدو او که ستا چېرته ضرورت راغی خرڅه یې بیا به یې ویني او کنې د دې د ماما د کاکا د ماما د نوسي د کړوسي واده یي هغې له چېرته وړجو بیا به یې ویني نور دا کالې به ته په کور کې نه ویني ما چې به دا 15 لکه روپۍ ورکولې دا ما د پردو خلکو دپاره ورکولې خو دا ما د خپل ځان دپاره ورکولې چې ته به یې ما ته اچوې نو زموږ زنانه ښکلې جامې چا ته اغوندي چې د کلي کې د چا واده اوس تاسو نه یم خبر زموږ هغه خلکو خو دا کار دی په 3000 روپۍ به جوړه والي په 2000 روپۍ به ماشومانو له سوټونه والي د 1500 روپو به چینی والي او پرس به ځان سره غاړې ته واچي او بچو ته خوشحالېږي څه ته به وایي چې د پلار واده دی دویم یا یې د چېرته د خور واده دی یا یې د رور واده دی دومره خوشحالېږي ته به وایي چې زمونږ په دې کور کې خو سپږې دي او منګڼ دي چې دا به کله ځي او جو شابه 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 زر راځئ زر راځئ زر اوس چې هغه بوځي 15000 او 6000 روپۍ د خاوند د بډوې نه اغستې وي او هغه هلته پرېږدي په مجمع کې ورته 4 پوټي کېدي یو پوټی د یوې ښځې رسېږي او د دې سره خو بلا نوسي دي نو هغه ته هغه وخوري نو چې واپس را روانه ده نو بس خدای دې دوی تباه کړي تباه شي د مېلمه قدر ورسره نشته د سپېرګو یې دي خدای ورک کړي دا ولې دا خیرې کوي 8000 روپۍ ولګوي و خدای دې نیکبخته کا خورې دې خپل خاوند ته ووایه